نن ستاسو په فرمایش او په دغه باندې یو څو شعر ووایم چې کیته ده څانګه کې خیم چې تازه یم خوشبوی درکوم څانګه کې خیم چې تازه یم خوشبوی درکوم د ګلاب ګل یم او مې نه شي کوې مړاوې به شم او زما د عمر ستا د مینې خوند به پاتې نه شي انجم صاحب زما د عمر ستا د مینې خوند به پاتې نه شي لاس را له مروړه تاریکه ما ورته ویلې راته وایا بیا به کله راشي هغې وی هله چې په قبر د خزی ودرېږي او هغه د شین کاڼي نه سخته دیچا نه منی هغه د شین کاڼي نه سخته دیچا نه منی که په کوڅه کې ورته هر څومره جرګي ودرېږي او د کلیوالې مینې دا ادا یې څنګه هېره کړم انجم صاحب د کلیوالې مینې دا ادا یې څنګه هېره کړم چې زه به هر یم دا په شا د دروازې ودرېږي او بل شعر دی چې ستا لیونې ستا په کوڅه کې د دیدن په تمه ستا لیونې ستا په کوڅه کې د دیدن په تمه لکه یتیم پردي دیوال ته بې اسري ودرېږي او اخیری شعر دی چې ما ته وی اوس تاریخ ستا نه دنګه شوې یم ما ته وی اوس تاریخ ستا نه دنګه شوې یم راشي د پنجو په سر خوا کې مې نږدې ودرېږي یو بل غزل دی چې بخلی دعاګانې تا ماته او ماته ته در بخلی دعاګانې ستا یاد شي چې مو یو بل ته کولې دعاګانې او آشنا چې په یوه نیمه خبره به غوسه شوې آشنا چې په یوه نیمه خبره به غوسه شوې هیرونه به دې هم راڅڅېدلې دعاګانې او یوازې مې پرزو نه شوه د خولې په دعاګانو یوازې مې پرزو نه شوه د خولې په دعاګانو په خط کې به مې هم درته لیکلې دعاګانې او وړاندې شعر دی چې لاسونه په مانځه کې جوړه درته نیولې لاسونه په مانځه کې جوړه درته نیولې الله ته یې قبول کړې دا ښکلې دعاګانې او بېګا یې راته وویل ته ولې خفه کېږي انجم صاحب بېګا یې راته وویل ته ولې خفه کېږي تاریکه ستا په نوم به کوم خپلې دعاګانې یو غزل ویمه خو اجازه دي ستاسو.